أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. صدقت يا رب العالمين. الله رب العزت مخکې ذکر وکړو د عجز د فرشتو چې فرشتې هم د الله رب العزت یو مخلوق دی او کمزوري مخلوق دی، څنګه چې عام نور انسانان دي یا پیریان دي. دغه شان تذکره وکړه د جناتو یا د شیطانانو چې دا د الله رب العزت کمزوري مخلوق دی او انسان هم د الله رب العزت کمزوري مخلوق دی. نو چې سیس کمزوري شو نو بیا څنګه دی مالک او معبود کیدی شي؟ مخکې تیر شو الله رب العزت فرمایي چې دی ما د یو نطفې نه پیدا کړی او بیا اصل یې د خاورې نه دی، نو چې د دې نه دی دا انسان څنګه معبود او پروردګار ګرځېدی شي؟ دی خو خپله محتاج دی، لږ پې الله رب العزت سره اوسه نو بیا هېڅ نه شي. الله رب العزت فرمایي که اوس دې بیا هم خلاف ورزي کوي چې دا دونه ورته ما ووایي نو فاستفتهم د دې نه تپوس وکړه اهم اشد آیا دې ډېر سختې خلقا په حساب د پیدایش سره دې ډېر سختې په حساب د پیدایش سره ام من یا هغه څه خلقنا چې پیدا کړي دي موږ انا خلقناهم یقینا موږ پیدا کړي دا انسانان من طین لازب د هغه خټې سلیخناکې. خبره داسې ده دا انسان چې دی دا ډېر مغروره دی. الله رب العزت ورته چې ته څونه څیز یې چې ته دونه غرورناک یې، ته خو ما د یوې نطفې نه د خټې نه پیدا کړې. نو بل ځای کې راځي اانتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج. نو ته د انسان ته الله رب العزت فرمایي چې ته څه شي؟ ته خو زما ډېر کمزورې مخلوق یې. آیا د غر نه ډېر غټې ما غر پیدا کړی دی، هغې کې دننه کم قسمه ژوندونه. آیا ته د اوبو نه ډېر زورورې ما اوبه پیدا کړي دي، ته د هوا نه ډېر زورورې. نو ته په اعتبار د پیدایش په اعتبار سره سخت یې او که دغه څیزونه سخت فاستفتهم بس ته تپوس وکړه د دوی نه اهم اشد خلقا آیا دوی سختی په حساب د پیدایش سره امن یا هغه خلقنا چې پیدا کړي دي موږ چې موږ هم پیدا کړي هغه ډېر سخت هغه نور د دین علاوه امن خلقنا یعنی ما سوا د دوی انا خلقناهم یقینا پیدا کړي دي موږ هغوی لره من طین لازب د هغه خټې سلیخناکې. سلیخناکه هغه خټه
لازم هغې ته ویلی شي چې هغه ته داسې راخ کړي هغه تار شانتې وکړي داسې خټه چې سم اخلي بل عجبتا بلکې ته تعجب کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت فرمایي بلکې ته تعجب کوي حیرانېږي په څه باندې په دې حیرانېږي چې دومره ورته الله رب العزت هر څه ذکر کړو او بیا هم چې دی نو دا بت پرست دي مشرکان دي کافران دي بل طرف ته روان دي نو بل عجبتا بلکې ته تعجب کوي ويسخرون او دې ټوکې مسخرې کوي ته دې تعجب کوي چې دې ایمان نه راوړي او دې ټوکې مسخرې کوي دا په بل څه کې اخته الله فرمایي واذا ذکروا او هر کله چې ته نصیحت وکړي شي دوی ته نصیحت وکړي شي لا يسمعون دې نصیحت نه کوي اذا ذکروا او کله چې نصیحت کیدی شي دوی ته لا يسمعون دې نصیحت نه کوي نو باز دې کې دا عادت وي چې تو ورته څه خبره کوي هغه د لا مسلم په ډیره ولاړ والله کې لکه تو ته موږ کوا ستا پکې خبره نه روزه نیسه ستا پکې خبره نه الکه سیګریټ مس کنه الکه ته چې دینو روان ویجاړ دی نه الکه ته فلمونه ګورې نه نو الله وایي واذا ذکروا او دی کله چې نصیحت کیدی شي لا یذکرون دی نصیحت نه کوي واذا راوا او هر کله چې وویني دی آیتا یو نشانی نو څوک ظاهرا نشانی ویني دولت ته لخدې درکړي او ویلي دا نه پخکارې ویني ځنې وخت سپی پاک به ته وویني چې ته یو کس ته ذلیل او کم او په یعنې بې ثباتۍ په انداز کې ورته ګوري الله رب العزت هغه ډېر مضبوط کړي دا همدغه یو نشان دی ځینې وخت چې دی ته ټیک ټاک کې بدن دې روغ رمټ وي الله رب العزت در باندې امتحانات یو بیماری راولي دا هم د الله رب العزت یو نشان دی تو بچا نو الله رب العزت فرمایي یا وفي كل شيء له په بل څه کې نښه کائناتو کې د الله رب العزت معجزه وګوري نو چې وګوري نو په ځای د دې چې دې دغه قبوله کړي د خدای پاک د پیدایشي څیزونو کې سوچ او فکر شروع کړي دې د هغې په ځای یستسخرون دي ورپسې خندا شروع کړي وإذا رأوا آیة هر کله چې وویني دغه نشانې لره یستسخرون نو دې څه کې ټوکې مسخرې شروع کړي نو دې هغې پسې خندا والا وګرځي استسخر یستسخر استسخارا دې هغې پسې خندا والا وګرځي وقالو وایي ان هذا نه دی دغه آیات او نشانی یا آیات د قرآن آیات دی والا نه دی د آیات د قرآن الا سحر مبین مگر جادو ښکارا او یا د آیات نه مراد معجزه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم واخله نو دې وی دا ښکارا معجزه ده د ځان نه دې راته کیسې جوړې کړي اذا متنا آیا په هغه وخت کې چې موږ مړه شو وکنا ترابا او وګرځو خاورې وعظاما او هډوکي ائنا لمبعوثون آیا موږ به دوباره لمحیون را دوباره را ژوندي کولی شو تورو کارډونو ساده الله د خصاتی هغه چې اګشت آداب بیانوي هغه ورته یو دا خبره کوي چې کله د مخې له داسې غټه وداني راشي تاسو به وایئ چې خاورې دي خاورې به شي خاورې دي خاورې به شي هغې ته به سوچ فکر نه کوي چې دا دي دا ټول الله رب العزت دې هغه دنیا راکړي چې د دین تابع وي الله دې هغه دنیا نه راکړي الله دې د هغې نه موږ سلهامې له لرې وساتي چې کومه دنیا ما د دین خلاف ودروي الله دې موږ د هغه کشرانو نه وساتي چې هغه کشر زما د دین نه د لرېوالي سبب ګرځي حضرت علیه السلام چې ماشوم قتلو یو سبب یې دا وي دی به راغټېږي او دی به خپل مور او پلار د دین نه اړوي هغې قتل الله دې موږ د دین تابع وګرځي نو وایي اذا متنا په هغه وخت کې چې موږ خاورې شو وکنا ترابا په هغه وخت کې چې موږ مړه شو
وكنا ترابا او خاورې شو وعظاما او هډوکي شو انا لمبعوثون آیا دوباره به راپاڅولی شو دا څه خبره او آباؤنا الاولون او پلار نیکونه به زموږ راپاڅولی شي یعنې دا پلار نیکونه دا د خلکو دپاره یو ډېر د عزت او د افتخار څیز نو هغوی به هم راپاڅولی شي په خپل نسب باندې خلکو ته ناز په خپل کار باندې چې د دین تابع وي خلکو ته پې ناز وي په خپل قوم باندې قوم که هر څه وي خپل قام بدلول داسې دي چې ته یې مثال په طور پښتون او ته ځان ته ولیکې چې قریشي یو چې قریش هغه تابع خانداني سیستم سره روان وروسته پښتانه ګرځېدلي یا ځان لګي سره خو چې نه د سره عین او ته ځان ته ولیکې چې سید د سره عین خاندان سره ستاسو واسطه نشته نو دا داسې دي لکه سړی چې مذهب بدلوي ته د خدای پاک په ورکړې باندې چې دی نو ناشکري کوي نو الله رب العزت فرمایي او آباؤنا الاولون دي وایي چې زمونږ لومړني پلارونه نیکونه هغه قل ته ورته ووایه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نعم او دکه سره خبره هم دکه ده وانتم داخلون او تاسو به چې دي متذللون یا تاسو چې دي ذلیله به په دغه وخت به ذلیله تاسو به سوچ کوئ که نه وانتم داخلون ذلیله به ولې تاسو به راښکلی شئ پړ مخې جهنم ته لاندې وساتي د سر د دې لومبنۍ حصې د ویښتونه به نیسلی شي او فرشتې به راکاږي لاندې وساتي نو قل ورته ووایه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نعم ولې نه وانتم داخلون او تاسو به ذلیله یې فانما نو بس یقینا خبره دا ده هیا دغه بعض چې دی زجرة واحده دا څه شی دی دا دوباره بعض دا راپاسول دا یوه چغه ده ښکاره دا څه شی ده چغه ده یوه نفحة واحده یوه چغه ده یو د لوډ سپیکر اواز دی خو داسې اواز دی فاذا هم ینظرون بس اچانک به تاسو کتونکي قبر کې به پراته چې یو شپېلې ووهلی شي نو فاذا هم قیام ینظرون بس اچانک تاسو به ولاړې تاسو به د سترګو په رب کې لکه زه خو چې دي اوس قبر کې اوس به راپاسې د الله رب العزت مخې ته به ورځي بیا به د خپل مال حساب ورکوې بیا به د جان حساب ورکوې بیا به د کور کې دې چې کوم څیز پاتې کړي د هغې حساب کتاب به ورکوې خلکو ته دې کومې خبرې کړي د هغې حساب کتاب به ورکوې کنځلې دې کومې کړي د هغې حساب کتاب به ورکوې بدرې د سپک دې خلکو ته کتلي د هغې حساب کتاب به ورکوې چې څه دې غول غشان کړي د حساب کتاب به اوس ورکوې فاذا هم قیام ینظرون او څه دې چې نیکي کړي دي ومن یعمل مثقال ذرة خیرا یره ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره فجزایه فمن یعمل مثقال نو چې چا د خیر ذره برابر نیکي وکړه نو د حدیث شریف راځي ادا وایي چې څوک دغه نیکي کوي کفاعله نو دکه شانته څوک چې چا ورته لار ښولې ده هغه ته هم دونه اجر او ثواب میلاویږي الله دې موږ له توفیق راکړي نو موږ خپل کور والا نه راولو خپل کور والا دین ته نه رانږدې کړو نور خو لرې خبره یا خپل ځان کور والا به مرسته کړو په ځان لږه خواري پکار الله دې توفیق راکړي مثال په طور یو کس فرض مونږ نه کوي الله دې توفیق راکړي د فرض مونږ شروع بیا یو کس فرض مونږ کوي دې خواري په ځان وکړي چې د سنتو خیال ساتي سنت کوي الله دې له توفیق راکړي چې د نوافلو خیال ساتي نو نه پکې ډېر د قرآن تلاوت زیات کو دکه شان چې دې په خپل بال بچپایي باندې شروع وهي ته په مزه مزه یو مونږ دی ولې نږدې کړ دویم دی نږدې کړ دریم دی داسې په مزه مزه به کار کوي الله دې توفیق راکړي خو موږ ته داسې یو هسې اوزګار شانتې کار ښکاري دې له موږ داسې توجه نه ورکړو او نور د دنیا کارونه او کار فانما هي نو بس یقینا دا زجرة واحدة نفحة واحدة یو آواز دی یو بوکې فاذا هم ینظرون نو بس اچانک دا ټول خلک بسوي دا به کتونکي وي دي به ګوري د چا مخې ته به ولاړ وي د الله رب العزت مخې ته به ولاړ وي وقالو وایي به دي یا ویلنا اے هلاکت زمونږه اے هلاکت زمونږه هذا یوم الدین دا خو ورځ د جزا ده دا خو د جزا ورځ ده نن به خو بدله ورکولی شي چا نیک اعمال کړي هغې له به هم ورکولی شي چا بد کړي هغې له به هم ورکولی شي الله دې نیک اعمال لا نصیب کړي
هذا او نو دیتا فرشتو یقال لهم الملائکه فرشتي وتی هذا یوم الفصل دا ورځ د فیصلې دا څه شي دي دا ورځ د فیصلې ده کنتم الذي هغه ورځ کنتم چې تاسو به په دې ورځ باندې تکذبون درو غړونکي دې راځي لرا درو غړونکي په دې ورځ باندې درو وي تاسو دې راځي لرا درو غړونکي وي نو اوس چې دې د الله رب العزت دربار ته راغلي دا ورځ د فیصلې د اوس په درته معلوم شي الله رب العزت په هغه وخت کې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جماعت کې پاس فاستفتهم بسوالو کدبیونا تپوسو کدبیونا اهم آیا دوی اشد زیاد خلقن سختی پا پیدایش تا خلقت سرا دا پیدایش سرا سختی پا حساب دا پیدایش سرا امن یا حوثو خلقنا چی پیدا کری دی منگا انا خلقناهم یقینا من پیدا کری دی حبولارا من توی پیدا کری دی بیولارا من توی دن لازم دا خط اسلیخناکینا بل عجبتا بلکی تعجب کوي په انکار او کفر د دیو باندې ويسخرون او دی د دیو په دې کار نشته ته په دې تعجب کې چې د دې لاسو کول خو د دې لاسو ستدار هغه د خیال نشته نو دا به خندا کوي ويسخرون او د ټوکې مسخري کوي و اذا ذکروا هر کله چې دې نصیحت کول شي چې دا نصیحت اورې بت پرستی مکوي غلط لار مو اختیار شراب نوشي مکوي تاسو چې دې جواری مکوي نو اذا ذکروا شرک مکوي اکبر الکبائر و اذا ذکروا هر کله چې دې نصیحت کول شي لا یذکرون دې نصیحت نه قبلې و اذا راوا هر کله چې دې ویني آیت یو نشانه لرا یست معجزه لرا یستسخرون دې ای پاسې ټوکې ټاکالي کوي مسخري ورپسې کوي وقالوا اوایدی ان هذا الا سحر مبین مگر سحر ښکارا اذا متنا بهغه وخت چې شو مونږه مړو وکنا ترابا او شو خاوري وعظاما او هډوکی اینا لمبعوثون آیا مونږ به دوباره راځي کولی شو دوباره راځي کیږو او آباؤنا الاولون یا پلانونه زمونږه قل ورته وایا اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم نعم او وانتم داخرون او تاسو داخرون ذلیل کولی بشه ذلیل به په دغه وخت باندې فانما نبس یقینا هي دغه چې دا زجرتون دا باس بعد الموت دوباره ژوندون چیرې زجرتون وا دا را پاسول بس سره نو زجرتون واحدتون دا یو چغدا فاذا هم ينظرون نو بس اچانک بدی ګوري وقالو او وای بدی یا ویلنا اے هلاکت زمنگا اے افسوس تمنگ لرا هذا یوم الدین دا ورځ د جزا دا یقال لهم الملائکه فرشتي ورته وی هذا یوم الفصل دا ورځ د فیصله دا الذي ها کنتم چې تاسو به پدی باندې د دینه تکذبون انکار کوون کی تاسو د دینه انکار کوو الله رب العزت